رحیم دلای او بخون کې سیختن تالاب نه خپل سلام او احترام تاسو ګرانو ښاغوست کوم توانډ کوم الاده کړی چې تدیده ما روح او جوړو سید متر څنګه خپل تشویل اسمه په سماتوګه ذکر ای وي او کم کولنی د چمتست د کړی د غابات په منځمه شکل سر تر سوال وی نو راځي ګرانو ځاکون کول غوړم د تفسیر شریف د یو نو موضوع په اړه تاسو ملمت وړاند کوم د چې نننۍ موضوع موږ څنګه شایدا د کوم موضوع پاړه باز لرو د متر څنګه زمګه د نننۍ نوې لواسموخه شایدي د ټول موضوع ته پاړه باز تستا په با بشپړ ډول او وړاند کوم خو په دې برخه کې اړینه ده چې ورته لوستنار سو ولنډه کتنه وکړه چې په دې شیولس کې د کوم موضوع غان یادونه يدو... ما کړه نو هغه ته به ولنډه کتنه وکړو ستاسو غیبلار څو خپل د نو ولوس لورته ګرانو ځکه قانون کو تیرلوسته کلانډ کتنونکو پته شو لسکد د موضوع پاړن چني پته شو لسکې مو د کوم عنوان پاړه چکم آیاتونه اول ولستل دغه تفسیر د مترسنګ د آیات شرح او سیړنه خېګنه واخخګي د آیاتونه په ډاناکه او د مترسنګ د آیات لاند مفهوم د هغه موضوعګانو چې پته شو لسکې د هر یو پاړماته سملوماتونه د ک الهمندیم چې پته شو لسکې په سماتو غز ذکروي او کوم استونز پکې ونلاري نو ایا ګرانو ځکه قانون کو تاسو امام مده څلور زو خپل نوی استوردا او د نوې ولسموخه ځله تاسو سره شریک کوم ها <applause> استاذي دغه خیر خا. ازي ګرانو ځکهونکو نن زموږ نن نه لپاره د تفسیر شریف د دورہ سم ټولګي دروښت عام لواز دا چې البته د دروښت عام لواز نومړني بارخه ده چې یو صلوات تنتر یو صلو دولس باندې باندې یعنی زموږ د نن نه لپاره باندې او سي نو راځي پتي بارخه ګرانو ځکهونکو لار څخپل د موخته د نیول واس موخته دا چې د زموږ د نن نه نیول واس موخه سشه دي او د کومو ځغان پر بزتاسته معلومات وړاند کوم ګرانو ځانګړو د نوي مل <سؤال> vast موخه اول <سؤال> د دې موضوع پاڑانې د کوم انوان پاڑچې تاسو معلومات ورند کوم دا غا تفسیر دا د دې تسنګ دایتونو شرح او سیړنه ده او د اصحاب کف کیسه او د ایتون لاند مفهوم دا غا موضوعګان د چنه ما پاڑ تاسو معلومات ورند کوم خو په دې برخې زوخ په لمړني ان خپل <سؤال> د ننني نوي مل vast ان وان تاسو ګروچه د ل vast د انوان په اړه کوم موضوع ته د کوم موضوع یې اړه ونه شوي تاسو هم ګرانو ځانګړو خپل مهم شان لک خپل قلم کتابچا ل خپل ځان سره واخلی سو so, دغه موضوعgano پاره تاسو ته زم معلومات ورند کوم تاسو هغه مهم دي چې خپل په کتابچو کې په خپلو کتابچو کې یادداشت کړئ زموږ ته ملاتړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کې کاګي تر سو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخمن شي نو ګرانو قانون کور از خپل د نننی لپاره انوان تاسو موږ د نننی لپاره انوان د قرآن کریم کې نمونه زوانان دا ګرانو ځکن کو زموږ د نننې لپاره مننه د دې موضوع په اړه د الکاف د سوره دیر لاسمنه ته سوال لاسام آیات د دې موضوع په اړه نه غلای نو په دې برخه کې به زو د دې آیتونو تلاوت به ورو د تلاوت نوروسته به کلچ مطالعه وره دروست د تلاوت نه بده نور موضوعګان نو څخه ځت تاسو ته یادونه کوم او تاسو به 파ړی معلومات وړاند کوم خیر راځي په دې برخه کې لارښود د دې آیتونو تلاوت ته چې په ګړانه سره واورو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك نباهم بالحق انهم فتيه امنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شططا صدق الله العظيم غره نو قانون کو هلمنده ام چې تاسو د دې آیتونو تلاوت په سماتو غوریدلې او کوم څه په کونه لاره په دې برخه کې راځو د کلمو معنی ته د تزین کلمې چې د دې کلمو په معنی باندې په رسیدل تاسو سره راستکه تر څو تاسو وشي کولای دغه آیتونو ترجمه یا همجړه په اسانه ډول وکړي چلو ملنه کلمه غره نو قانون کو دا نباهم نباهم یعنی د دوی عجیب خبر بالحق یعنی پرختین ولی او باور سره فِتْيَاتُن یعنی ګرانو ځاکون کومانه زوانان ول زوانان و زدناهم غدن یعنی د دوی دوی ته هدایت زیات کړ ورابطنا الا قلوبهم محکم کړل زړونه د دوی لندعو یعنی هیڅ کله نه راغواړو او عبادت نکو شتتت یعنی بیکاره او دروغ خبره بیکاره او درو خبره د هغه لغتونه دي هغه کلمې دي چې د دې کلمو په مرابنده پوښیو سګي او کوم سوزه پکې ونه لاري په دې برخه کې رازود د دې آیات ژباړه ده دا نو قانون کو د دې آیات په ژباړه کې داسویل شو دي چې موق د هغه اصلي قصه تاته تا یعنی اي محمده اورو هغه سوتنزل می او چې پر خپل پروردگار ایمان راوړ او موږ هغه ته په هدایت کې زیاتوالې ور په بارخه کړ موږ د هغه ژوند په هغه وخت کې محکم کړل چې کله هغه پاسېدل او اعلان یو کړ چې زموږ رب فقط هغه ذات د چنی د اسمانونو او د زمکه رب دی موږ بلته هغه راتا نور کوم معبودان و نبلو که موږ دغه څه وکړو بيخي با بي خبره بم کړې وي نو داو د دې ايتونو ژباره چې تاسو په سم توګه ذکروي او اله من د چبکه کومسونزه ونه لری ګران زکان کورازو د دې غي ايتونو تفسير او د ايتونو شرح او سرنه ده د ايتونو په ارمنداس فالچوي یا چې وی مبارک ايتونه د الکاف لسورت څخه دي چې سالو د لوي دغه رنگ غړی لمړی ګرانو ځکه کو د کاف یعنی د اصحابو کیسه دویم د حق خلقو کیسه چې الله ورته دوا سمسوره باغونه یا هم بڼونه وربخلول دريام د حضرت موسی علی السلام له الله چې د الله جل جلاله د نیک بندا سره او صلورم زلقنن کیسه ده چې همدا غایتونه د یعنی مدايه تونه د دې موضوعګانم د سلور موضوعګانه یمدا سلور په خموخته ران غاړي چې د هاري او پاړه بزتاسته په پا بشپړ معلومات نن وړاند کوم خو ګر قانون کو د دې دی صورت ډېر آیتونه د کاف د ملګرو په کیسه پورې تراول تراولري چې د ایمان د پیاوړتیا یو بیلګه ده او د دنیا پر مال او خاص اخرت ته ترجیح ورکوي د دې کسا په اتلانو کې د هغو ځوانانو لپاره غوړه لارخونه او اقتدار چې د خپل عقيدي او ایمان لپاره د ظلم او زیاتی پر وړاندې دريګه او یو الله جل جلاله پرته د بل هیڅ څخویر هم نه لري چې دمدې ترڅنګ د قرآن زکن کو د آیات یو اوبار خدلته راغلي دا چې د دې برخې تفسیر یا مغسیدن موږ دا اسکول څه چې فیته تن چې د فتاي جما دا او فتاي خپل ګران زکن کو هاغه ځوانته ویل کېږي چې تارو تازه او د زوانی په اوصافو باندې بشپړوي نو د مبارکې تفسیر دا سې کېږي چې هغهي تنک زبانانو چې د زوانی په صفاتونو سٹایل شوی چې په پا خپل پالم کې الله ای ایمان راوړ او مخ د دوی په ایمان کې زیاتواله راوست د ایمان له زیاتوالې څخه مراد په ایمان یعنی ثابت قدم پات کېدل او د الله لوري د نیک عمل په توفيق مشرف کېدل دي چې د تر څنګ بیا ګرانو ځکون کو دیم دی آیتونه یو بل برخه چې دلته راول شوې ده د دې آیت په تفسیر کې داس مو ویلې شو چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا صدق الله العظيم ده ده آيات بتفسير كده سمقويله شو چه ربط پا كده يوشي ترولو تاوي او پا په مبارک ایت کې د صبر او زغم ورکولو ته ویل کیږي چې بیا بل آیت راغلی د دې آیت په برخه کې چې یعنی شتات کلمه راغلي اصلا هغه ستګرن ځکان کویل کیږي چې لری او ناممکنه وي په دروغو دوکو او ظلم هم اطلاق کیږي او دا ټول معنی غني د مبارک آیت لالف څخه مرادي نو رازګرانو ځکه کوم دې آیتونو نزول د آیتونو د نزول سبب ته د دې آیتونو دغه آیت په کوم اساس باندې نازل شوي د دې پاړه باندې معلومات وړاند کوم د دې پاړه د 114 کف د ملګرو د حساب په اد کې په اړوند د آیتونو اړیل لامل دا او چې د مکه مشرکان د یسرب یعنی مدنی له يهودانو سره و وغوښتل چې دوی یعنی 102 تا د سیزونه سي لارخونه وکړي چې په هغه سنه د الله رسول ورزاوی او پدې توګې د رسالات صحادت او آدم صحادت سرګنده کړي يهودو خبر ورکړ چې د دریو شان پاړه له د سخه پختنه وکړي چون مړې دا چې د اصحاب کف کیسه سرنګاوه دویم دا چې د زلقرنین او دریم د روح په باره کې کچري هغه دوا لمړنۍ پختونه تای جواب وویل او د دریمې پختنه په حق لای چپτια غوا راکړه نو هغه د الله جنجل له استاد زید کله چې مشرکانو د پختنې وکړینو الله تعالی ورته د اصحاب کف او زلقرناین دواړه پیخي د کف په صورت کې مفصلن بیان کړ او د روح په حق لای آیت ناز شو چې د الاسراء 15 آیت د چ دم د موضوع اړه نغله کچې موږ د آیت وښ باړو موږ د لاسرولو چې پکې ويل شي ودی قلل روح من امر ربي وما اوتيتم من العلم الا قليلا چه او وایا روح یو امر دی چه زما الله pore اڑلری او تاس ته تا علم نه زیاده کړ شوی مگر ډیر لګ نو دا غره زکان قدیم دغه آیتونو د نزول سبب چه تاس ته تا ما په معلوماتونه دغه آیت دغه حکومتونه زب کنه لری دیرخه خیر خا. ازو خپل لمړنۍ برخه چې د اصحاب کف کې سده نو په دې برخه کرامو قانون کو غواړم د د پاړه معلومات تاسو وړاندې کوم چې دا هم د دې آیتونو ل یوې برخه یا یوې پیخلې جمله خلک تاسو به ترې پاړه معلومات لري او زې هم کړې نو د تاسو پاملرنه هم په پا دې برخه کې غواړم رانو ځکن کو د اصحاب کف کې سنده سوي یو سو رومي تنکي ځوانانو چې کوم ظالم او زورور په چا په وخت کې ژوند کاو زینو می زینو د خیانوس یاد کړي دی دا بچا په بدالمانزنه کې ډېر غارقه او په ظلم او زیاتی سره وای بدالمانزنه خوراوله خلکو د د جبر او عذاب لويره او یاد سو رز دنیاوی ګټو په خاطر خپل مصابونو یعنی خپل مصابونه پر خودل د بد په عبادت باندې مشغول شول په دې وخت کې سوزانن چې د حکومت د لوی کورنوی او چارواکي پوري تراو ډارلود په دې فکر کې شو چې د مخلوق د خوشحالي په واجه د خالق د رضا د لاس تر ورکولو مناسبت یعنی د خالق رضا الله سو ورکول مناسب کار نه دی نو څنګه چې د دوی زونه د ایمان او تقوا او د الله جل جلاله د وير سره ډاکول او الله تعالی دوی ته صبر ثبات توکل او لمجازي خدایانو سره دی بي زاري وسه او تاوان ورکړا او نو دمدغه پاچا پوړان دي یو مستانه چيغه وکړه چې دمدي آیت او برخه دمدي موضوع په اړه لغلي کچیر د پړز تاسو معلومات وړاند کوم دا سولې زوچي او په دې توګه ی خپل از راورتیا خپل واقعي او قیدای سرګند کړ او ټول خلګي حیران کړل بچاله یوي خو د دوی د پرزوانی راهم کړ او لبله خوې سچارې او مسلحاتونه د معنی شول چې دوی سمدستي وزن نو په دې واجا او هغه ته زوره زمحلت ورک سو, سو په خپل کارونه کې فکر او غاور وکړي دوی له مشورې یعنی خپل اندازنان له مشورې ورسته پریکړه وکړي چې په هر حال خطر دوی ته متوجی دی او هرومره د ظلم او ذاتي څخه عجز او قدمونه مو خو یېږي نو مصلحت دا دی چې د خار په شاخوا د کوم غره پغار کې پټ شو او خار ته دراستنې دوله لپاره یو مناسبه موقع ولټو د خپل واندې سپټینګار یې دوه وکړه چې یا لا استاپه ځنګلې رحمت زموږ کارونه سام کړ او موږ ته د کامیابي او هدايات لارو وښایا او په پای کې زموږ واره کارونه سام کړ حمر اوچه لخاره وو وتل او خارتنګ دی د یو غره په غار کې پټ شو او په خپلو کې یو تن وټاکه چې خپل حالت بدلووي او کله ناکله خارتزي سوخپلي امغړتیاوي او ضرورتونه له بازار واخلي او د خار له احوال سره هم ځان خبر کړی کوم کسان چې د دوی د لړل سره د دې کار لپاره وټاکل شو یو ورازي خبر راوړل چې نن د حکومت جاسوسان په خار کې زومک پلاټنه کوي او زومک خپل او خپل لوان دیتا 4 چې زومک پټ ځایونه هغه ته وخی په همدي یادونه کې وو چې ناصافه په الهي قدرت پر دوی د خوب غلابه راغله او پلاتون کې چې هر څونه پلاتن وکړه د دو دوی پته پته د دو دوی پتهونه لا گاولا نهیل شول او لپټ پلاتن یې سخیلاس پسال شول باچا امر کړچې دي سرپوز یعنی فلست په تخته کې د دې ځوانانو نمونه د دوی د کیفیت او احوال سره یو ځای ولي کې او په خزانه کې وساتل ترسو راتلون کې نسلونه او په هیګچ سوتانه په هايدنون کې توګه ورښوي دي خا په پا... چ خی پراتلون کې کې لدوي څخه س اثر ظاهر شي او کوم عجیبه پیخ ورزني یعنی سرګندشي دوی پلمري حساب پورې درې سو واکاله ا پام غغار کې ویدول چې په سپوګمۍ یعنی د سپوګمۍ په حساب کې نه حقاله ور باندې زیاتېږي بیا ګران زکن کوهلی سوچلې یوي مودي یوي ګډي مودي سخه ورسته راډج شول او په خپلوا کې یادونه غوڼه چې موږ به سومره وید شو یو زینو ویل چې شاید یعنی ډېر لګو سیږي نو ور ویل چې په دې خبره کاول کوم फायदा نه لري الا پويږي چې موږ بسومره وخت ویده شويو وڅ غوړه نه چې یو تن د دې یعنی دغه روپیه لزان سره واخلې او خرته لرش او له یو دکان څخه دی حلال او پاکه خوړه روي یو تن روپیه واخیسته ل خرته ولاړه خو د خار سخای متغیر او نوې نوې اوموندل خاريان چې کلا هغه سکولې دلته حیران شول چې د کوم په اچانو بایوګیکل شوي او دا به کوم وخت یعنی زګرانو زکا زکان کو په دې خو ډېر کالونه به تیر شوی ول ولې دوی نه پهیدل چی په موږ دغه نه کالونه تیر شوی او مونږه ویده شوی خلګو و پتی ل체 د سړای کوم زای خزانه موندل دین د سړی د کوم ځخانه موندل ده پلاتنه په دې دوام موند تر دې چې پیخه د باچا حضور ته ورسېده پادشاه زیر شو او هغه په خواني تخته چې د سوزوانانو هویت او د دوی د اورک تاریخ ور باندې لیکل شوی او ډیره زمانہ ساتل شوی نو خپل حضور ته و وغوښتل او پلاتنه پای کړ او بل اخر او په هدل چې د هغه مغه اورکړه ډاله ده په هغه وخت کې په خار کې د باسل بادل ماوت پهاک لا با سونه او منازره روان وي زینوال چې لمرګ اورسته صبرته ناراضه کیږي زینوبویل با باس یوازې روحاني وي نه جسماني زینو دوړمنل د وخت بچا چيو حق پرسته او انصاف کونکو سړای ووختل چې کومبیل ګل کوملورنه پر دې حق لاله سره ورې ترسو ده خلکو د ايني عقل په اساني سره ومنینو الله طلا د بیلګدوته رول لګله او دا کار د دیلامل شې د اخرت څخه د انکار کول کی د دې د حیران حیرانونکو پیښې لیدو او اوریدلو وروسته د قیامت راز پراتلو ایمان راوړي نو قانون کو د اساب کفو کسه چې ما پړتاست معلومات ورندک هیلامن د چيز د کړې مو وی لړبس د کورنې دند په لور ساس کورنې دند د پختنه د د پختن ته ځواب ورکوي کله چې ټول کتابچو کې زبده د پختن ځواب ساس په کتابچو کې ګورم پختنه د د اساب کفو کیسې پورې د اروندو آیاتونو د نزلي دوه سبب سو د دې پاړه ماته استعمال مې ورندک او تاس هم په سني کله شي د پختن ته ځواب ورک او په کتابچو کې ویل کی نو قانون کو دا د درويشتام الواس اللهم نه بارغ چې ما پاړه ما تاسو په معلوماتو انده تریاچ رازم تاسو د نیم موضوعات لپاره معلومات اندکم تاسو په لا فکس پر دی بل تاسو د پیلو وړاندې لنډه د ماخلو